بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. سورة بني إسرائيل سورة الإسراء ورتهم وي انزل لسم سپاره آیات نمبر 1 په دې آیات کې الله رب العالمین واقعا د آدم علیه السلام او د ابلیس بیانوي. دا واقعا په قرآن کې بار بار بیانېږي او په هر ځای کې د دې خپل مقصد وي. مخکې آیاتونو کې بیان شو وما منعنا ان نرسل بالآیات. الله رب العالمین خپل آیاتونه شته، نښې نښانې د قدرت شته. په دې آیات کې مقصد دا دی چې آدم علیه السلام د الله د نښو نښانو نه یوه نښه ده، د الله د معرفت یوه نښه ده. د انسانانو کې څومره کمالات دي، څومره ناشنا قدرات د رب العالمین دي. دا سات څنګه اخلي، دا سترګې لیدل څنګه کوي، دا غوږونه اوریدل څنګه کوي، دا ټول د الله د نښو نښانو نه هغه غټې غټې نښې دي. خو ابلیس د دغې نښې د الله تعالی نه انکار وکړو. انکار معنا دا ده چې امر ورته شوی چې سجده وکړه، تعظیم کوه. هغه د تعظیم په ځای باندې توهین وکړو، سپکوالی وکړو. نو د الله د نښو سپکوالی نه دی پکار. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. د زړونو د ایمان حصه هغه دا ده چې انسان به د الله د نښو نښانو تعظیم کوي. فرمای رب العالمین وإذ قلنا للملائکة اسجدوا. او کله چې مونږ وویله ملائکو ته اسجدوا لآدم، سجده وکړئ تاسو آدم علیه السلام ته، هغه سجده د تعظیمه. فسجدوا الا ابلیس، نو سجده وکړله ټولو ملائکو الا ابلیس مگر ابلیس ونه کړه. د واقعي تفصیل مخکې سورتونو کې بیان شوی دی. ابلیس ولې دا سجده ونه کړه مخکې آیاتونو کې ذکر دی چې ابا واستکبر، انکار وکړو. انکار وجه دا وه چې لوی کوله، حسد وکړو د آدم علیه السلام سره. بلکې حسد یې پټ نو راښکاره کو. ویل رب العالمین ته اسجد، آیا زه به سجده کوم؟ آیا زه به سجده کوم؟ یعنې ځان ته د تکبر په نظر باندې کتل. لمن خلقت طینا، لمن هغه چاته خلقتا چې پیدا کړی دی تا طینا د خټې نه، د خاورې نه. خاورې موږ پښتو کې وکړو دا زما د خپو خاورې هم نه دي. ابلیس به هم دا ویله د خاورې نه پیدا دی او ده ته به زه سجده کوم تکبر د وجې نه. قال نو ویل دی شیطان
ارأيتك هذا الذي کرمت علی، خبر راکړه اے رب زما هذا الذي کرمت علی، هذا الذي داغ سړی دے کرمت علی چې بهتر کړی دی غوره کړی دی تا په ما باندې دی، عزت ور کړی دی تا د ته په ما باندې، داغ دی د پښتو په لحاظ باندې دا څوک دی چې تا دله عزت ورکو، دله تا عزت ور کړی دی. نو همدا ټکي د تکبر دا سبب د گمراهۍ شو د ابلیس. بیا یې وویله لئن اخرتنی ای ربه که تا زه چېرته رستو کړم الی یوم القیامت تر ورځې د قیامت پورې. یوم القیامه د آخرت ورځ ته د قیامت ورځ هم ویلی کېږي. هغه وجه دا ده چې په دغه ورځ به ټول انسانان ولاړ وي، د ناستې ځای به نه وي، او هر سړی به په خپلو خولو په خپلو غمونو کې راډوب وي. نو رب العالمین که تا زه رسته کړم او دومره موقع دې راکړه چې د قیامته پورې ژوندی پاتې شومه، لأحتنکن ذریته، لأحتنکن بیخ به وباسمه ذریته د اولاد د آدم علیه السلام، د بچو د آدم علیه السلام. په خپل قابو او خپل کنټرول کې به راولم، بیخ به وباسم معنا دا ده چې ایمان نه به خلاص کم، گمراه به کما، د ګناه لارې به ورته ښایسته کما. حنک علما ویلی دي دا معنا هم ده چې په دې خوله کې به ورته واګي واچوم چې کم طرف ته کش کوم هغه طرف ته به ځي. الا قلیلا مگر لږ غوندې بندگان، لږ غوندې اولاد د آدم علیه السلام چې دی هغه به بچ سات، هغه به زمانه بچ ته پاتې کېږي. دا مخکې تیر شوي وو الا عبادک المخلصین، چې الله یې بچ ساتي او ایمان پکې وي، توحید پکې وي، هغه به د شیطان په جالونو کې راګیر نه شي. او نور شیطان دا قسم کړی دی چې زه به گمراه کوم. نور آیاتونو کې ذکر و مخکې صورتونو کې بیان شو چې الله ورله مهلت ورکو چې ذا فإنک من المنظرین، امتحانا الله تعالی دله دا موقع ورکړه چې تا ته دا موقع او دا مهلت تا ته حاصل دی، د قیامت پورې به ته ژوندی ای ابلیسا. خو یاد وساته رب العالمین ورته وفرمایل ویره ورته ورکړله، قال اذهب، وویل الله تعالی اذهب ځه لاړ شه سیده، قیامت پورې تا ته ژوندی. خو یاد وساته فمن تبعک، چا چې تابعداري وکړه ستا منهم د اولاد د آدم علیه السلام نه، یعنې د انسانانو نه، چې چا ستا تابعداري وکړله نو دی به جهنم لځي. نو الله فرمایي فإن جهنم، یقینا جهنم چې دی اور د جهنم دوزخ چې دی، جزاؤکم بدل ستاسو ده، جزاء موفورا غ بدل پورا، سزا د ستاسو د پاره سزا پورا موفورا پورا کړی شوی. موفوره معنا دا ده چې کمی به پکې نه راځي. مسلمانانو ته چې کمی سزاګانې ملاویږي بیا وروسته الله تعالی جنت ته بوځي، او د کافرو په باره کې موفوره چې بالکل هغې کې به سپکوالی نه راځي، کموالی به پکې نه راځي. رب العالمین ورته بیا فرمایي واستفزز، د شیطان د گمراهۍ یو څو طریقې دي چې انسانان گمراه کوي. وځان کې سوچ پکار دی چې آیا زه د شیطان په جال کې ګیر یم که د شیطان د جال نه بچ یم. نو الله فرمایي واستفزز من استطاعت، واستفزز معنا خپله لغوي پښتو کې دا د اوخوځوه راګیر کته، اوخویوه من هغه څوک استطاعت چې ستا طاقت کېږي په دې انسانانو کې، منهم د دوی نه معنا منهم د اولاد د آدم علیه السلام نه. خویول، خوځول، دوکه ورکول، خو په څه شي باندې ته وخویوه، په څه شي باندې وخوځوه، په څه شي باندې راګیر که په خپل جال کې،
بصوتک پخپل بلنی سرا پخپل آواز سرا چې تور ته آواز کې چې راشه شرک وکئ راشه تاسو د الله نه علاوه د بل چا بندګي وکئ راشه ګناهونه وکئ تاسو بدعات وکئ تاسو شیطان آواز کوي د وسوسې په شکل څوک آواز خو نه اوري کنه او بیا هم دا کمزور انسانان داغه آواز اوري د قرآن د ښکلې آواز نه اوري قرآن مونږ ته ټول صراحت کړی چې شیطان ستاسو دشمن دی په آواز به هم ګمراه کوي معنا بلنه درکوي د وسوسې په شکل دویم بې صوتک بعض علماو لیکلي دي چې د ګانې بجانې اورېدو په وجه دا صوتکه د شیطان آواز د مزامیر دی آلات د ډمچورۍ د ډمانو ډمتوب دا د شیطانانو سورلی دی په دې باندې خلک ګمراه کوي څوک چې ګانې اوري دې سره شوق لري نو دا د شیطان په دې جال کې راګیر دی دویمه طریقه رب العالمین بیانوي د شیطان د جال له شیطان د راګیرولو چې شیطان دا د الله بندگان څنګه د الله د دین نه اړوي واجلب علیهم بخیلک واجلب معنا راکاږه راټول کړه گمراهی ته بخیلک معنا دادا چې په سورو ستا باندې خیل معنا دادا چې خپل لخکر چې سواره وستا کم لخکر فوجین چې ستا دي شیطانان او هغه سواره دي تی لګي یو علاقې ته چې هغوی لاړ شي په تیزۍ سره نو خیر په هغې باندې ته خلک گمراه کې گمراهی کا گمراهی طرف ته راکش کا شیطان دا ټول چلونه دي ورجلک او دارنګې په پیاده خپلو باندې رجل جمع راجل ستا هغه لښکرې چې هغه پیدل روانې وي نو معنا دا شوه واجلب راکاږه او راټول کا علیهم په دوی باندې په دې انسانانو باندې بخیلک معنا په هغه سورو لښکرو خپلو باندې ورجلک او په پیاده لښکرو خپلو باندې نو شیطان چې انسان گمراه کوي شیطانان ورپسې ورولېږي چې ورشه پلانې علاقې ته او د دوو په منځ کې اختلاف پیدا کوي په دې باندې شیطان ډېر خوشحالېږي د ښځې او د خاوند ترمنځ د ورور او د ورور ترمنځ د ګاونډي او د ګاونډي ترمنځ وشارکهم فی الاموال والاولاد بله طریقه د گمراهۍ د انسان چې شیطان یې گمراه کوي هغه دا ده چې شریک شه د دوی سره فی الاموال په مالونو کې والاولاد او په اولادو کې بچو کې شریک شه د دوی سره مراد د شرکت نه دا دی چې د دوی مالونو دوی ته وسوسې وراچوه چې خپل مالونه او بچي دا د غیر الله په نوم باندې نظر کی مالونه به خرج کوي په ګناهونو کې د غیر الله په نوم باندې مې نظر کوي دا مال به واخلي او دا د بابا په نوم باندې دا د کاکا صاحب په نوم باندې په بدعات او رواجونو کې خپل مال لګوي الله ورله بچی نه ورکوي چې بچی ورله ورکړي د سنت په موقع باندې کله ډمان راولي او کله سره راولي خپل مال او پیسې په هغې باندې خرج کړي دا ټول د شیطان هغه رواجونه دي خوشحالي په کور کې نه راځي واده نه وي چې واده راشي نو د ګناهونو یو مرکز ته جوړ کړي دا ټول د شیطان هغه جالونه دي او الله مونږ ته بیان کړي دي او اولادو کې شرکت دا دی چې په خپل بچو باندې داسې نومونه کېدي لکه عبد العزا او عبد اللات او عبد المنات د دې بوتانو بندگان عبد الحارث دارنګ خپل بچی بس منجوران جوړ کی چې زی په دې قبر نه تاویږي چرس او پاوډرز کوي او تاسو اولیاء دا ټول د شیطان هغه وسوسې او د شیطان طریقې دي څلورمه طریقه دا ده وعدهم وعدې کوه د انسانانو سره وعدې داسې چې تاسو په شرک کوئ تاسو به بدعات کوئ په ګناهونو کې او ځان به درته ډېر ښه ښکاري
شیطان در تدا وسوسه درا چوي چې تډیر په صحیح لار باندې روانې. نو څو طریقې شو په دې آیات کې؟ څلور طریقې. اول دا دی چې شیطان چې دی هغه په خپل جال کې خلک په خپل باندې راګیروي. دویم دا دی خپل لښکرې ورپسې ورولېږي. او دریم دا دی چې هغه وسوسې وراچوي او د دوی مالونه او بچي هغه د غیر الله په نوم باندې نظر شي، په غلط شیزونو کې استعمالېږي، پیسې او اولادې. څلورم د دروغو وعدې در سره دا شیطان کوي. دروغو وعدې دا دی مثال و ځوانې ته مړه چې ځواني ده بس ګورو به چې بوډاګان شو جومات ته به ځو. نو دا عمر داسې تیریږي چې بوډام شي بیا بد عمله بوډا د نه بیا جوړ شي، بیا توفیق درته نه میلاویږي. او عبادت عزیزانو په دې ځوانۍ کې خوند کوي. انسان په قوت کې وي د قرآن کې یو خوند دی. دا قرآن دا خوند انسان واخلي تلاوت چې کې درس کې اوري په دې چې عمل کې. بوډاوالی کې خو بیا چې ته په ځوانۍ کې خراب شي بوډاوالی کې بیا توفیق درته نه میلاویږي. الله فرمایي وما یعدهم الشیطان، وعده نه کوي د انسانانو سره شیطان الا غرورا مگر د دوکې، مگر په باطل او چلول سره. باطل دا معنا چې ګناه ورته د ثواب کار کوي او په هغې در سره به بحثونه هم کوي، لانجې هم در سره کوي، درته وایي زه په حق امام. خو د رب العالمین فضل دا دی چې د شیطان له زور نه ورکړی، زور یې نشته او سره د دې ټول انسانان غلام کړي. نو دا هغه کمزوري د دې بې دینو انسانانو نه، بد عملو انسانانو. ورنه عمر ابن الخطاب هم د دې امت یو بچی و. عمر ابن الخطاب هم د آدم علیه السلام یو بچی و چې په لاره به روانو شیطان به تې لاره هغه لاره به یې تې جدا کوله، یریدو به تې. نو الله ځکه فرمایي ورپسې آیات کې چې ان عبادي لیس لک علیهم سلطان، یقینا زما خاص بندگان چې دی لیس لک نشته ستا دپاره شیطان او ابلیسا، علیهم په دوی باندې سلطان زور او غلبه دې پې نشته. ګوره وس او طاقت دې نشته چې د هغوی په مقابل کې تخپل چل کامیاب کې نه، چې هغوی یو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایي نو شیطان ډیر لرې وتښتي. الله اکبر اواز چې وویلی شي حدیث کې راځي چې له ضرات، دا شیطان نه اوازونه وځي د شا د غاړې او په غوږونو کې ګوتې کېدي ډېر لرې د پورې ځي. عبادت او د قرآن تلاوت ته ټینګ نه دی. وکفا بربک وکیلا، او پوره دی رب ستا وکیلا هغه ساتونکی د خالصو بندگانو د شر ستانه ای شیطانا. الله رب العالمین به ساتي دا خپل بندگانا. معلومه دا شوه د شیطان د وسوسو نه د بچاو ښکلي طریقه هغه دا ده چې انسان رب العالمین سره تعلق جوړ کړي. ربكم الذي يسجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. الله تعالی د مخکې آیات کې انعام ذکر کو چې د شیطان نه تاسو له بچاو څوک درکوي الله رب العالمین. دغه شان عام انعامات رب العالمین کړي لکه چې په سمندر کې تاسو په کشتۍ کې سوار وئ، څوک هم بچ کوي د غرقېدو نه نو الله تعالی. نو مغه الله تعالی تاسو د شیطان د وسوسو نه بچ کوي. نتیجه دا شوه چې د مغه الله تعالی بندګي وکړئ، د بل چا نه یره مه کوئ، بل چا ته مه تسلیمېږئ، بل چا ته زاري مه کوئ، بل چا نه مه غواړئ، صرف د رب العالمین نه وغواړئ. الله فرمایي ربکم رب ستاسو الذي هغه ذات دی یوزجی چې چلوي لکم استاسو د پاره الفلک هغه بحر هغه کشتۍ غټې غټې بیړۍ او کشتۍ فی البحر په سمندر کې روانې کړي دي او په خپله سینه باندې دا کشتۍ دا اوبه شو کوي او ځان د پاره لاره کوي. لتبتغوا من فضله د دې د پاره چې ولټوئ تاسو طلب کوئ تاسو من فضله د فضل د الله تعالی نه، معنا د رزق د الله تعالی نه ځان د پاره څه ولټوئ. یو ملک ته لاړ شئ بل ملک ته لاړ شئ، په دې بحر کې میان دي، په دې بحر کې ناشنا نعمتونه د الله تعالی دي چې هغه ولټوئ. انه کان بكم رحیما، یقینا الله تعالی دې پتا سو باندې ډېر رحم کوونکی. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ، اغزاد دی چې په بحر کې صرف تاسو ته مغزاد در یاد وي چې کله چپې در باندې راشي او پوه شئ چې اوس کشتۍ هغه الټه کېدو تقریبا ده، نو بیا نور به بوتانو ته او باباګانو ته بیا چغې نه ووایي، بیا پوهېږئ چې دې ټیم کې اوس صرف بچ کوونکی الله تعالی دی. خو چې الله تعالی هم بیا بچ کړي چې بیا وچې ته راشئ
او بیا چې دی نو بس تاسو د توحید عقیده پرېږدئ او شرکونه شروع کوي. نو رب العالمین فرمای رد کوي په هغه انسانانو باندې چې د مشکل په وخت کې الله رب العالمین تواز کوي، الله ورله به نجات ورکوي او به د ګناهونه شروع کوي. عزیزانو په دې آیت کې موږ تم درس دا دی، صرف د مشرکانو باره کې نه دی، موږ عام دا اوسني مسلمانان لږ غوندې درد تکلیف بیماری چې راشي څومره چغې او فریاد و الله ته چې الله هم ښه کړي، او په دغه وخت کې که الله ښه کړم نو زه به نور نیک اعمال کوم، چې 2 ورځې شوي نه وي په ګناهونو شروع وکړو. د دې وجه نه دا نه دي کول پکار. عزیزانو د نیکیانو خوند واخلئ چې په دې قرآن کې څومره خوند دی، په دې مونځ کې څومره خوند دی، دا لاسونه دې الله ته پورته کړي او په دې مخ دې دا اوښکې را روانې په دې کې څومره خوند دی. خپل مال حلال مال را واخلئ او غریب له ورکې بغیر د لالچ نه، بغیر د تصویر د فیسبوک نه، د رب العالمین په دربار کې ستا تصویر چې ویستلی کېږي هغه کافي دی. دغه رنګ خپل مور او پلار احترام کې، په خپلو کشرانو شفقت کې، دې کې دننه یو لذت دی او خوند دی په دې ایماني کارونو کې، په دې ځانونه عادت کوي. نو رب العالمین فرمایي وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ وَإِذَا او کله چې مسکم ورسیږي تاسو ته انسانانو الضر ضرر در ورسیږي، تکلیفونه در ورسیږي، سخت هواګانې فی البحر په بحر کې، نو په دغه ټیم کې ټول متوجه شي الله تعالی ته. ولی ځکه ضل من تدعون الا ایاه، ضل منا ورکشي د تاسو نه، ورکشي من هغه څوک تدعون چې تاسو برابله د الله نه علاوه چې څوک رابلل دا ټول د تاسو نه ورکشي، الا ایاه مگر مغه ذات چې الله تعالی دی هغه د نه بې در یاد وي درته او هغه ته چغه وهئ، خو چې الله تعالی ستاسو دعا قبول کړي. فلما نجاکم پس هر کله چې نجاکم تاسو له نجات درکړي، تاسو بچم کې د سمندر د دې هواګانو نه بچ کړئ کله، نو به څه چلو شي الی البر مانا ومرسی دی وچې ته د سمندر د تیزو هواګانو نه بچ کړئ، واپس یې وچې ته خپل کورونو ته ورسولی. نو په دغه ټیم کې اعرضتم معنا دا ده چې تاسو ډډه کوئ، مخ ګرځوئ تاسو د توحید د الله تعالی نه. وکان الانسان او دی دا انسان کفورا ناشکرا، انسان دی ډېر ناشکرا. په کار دا ده چې ته په سخته کې الله تعالی ستا مدد وکړو، ته به په راحت کې د الله عبادت وکړې، خو شیطان دا انسان به گمراه کی، بیا هغه سخته ته نه هیروي. او عزیزانو هر سړی د ځان سره سوچ وکړي چې په موږ چې مشکل راشي په هغه ټیم کې څومره توجه برابروي، او په هر سړي داسې مشکلات راغلي او واپس چې دی نو چې کله ښه شي بیا هغه دغه پرېږدي، عبادت د الله سره تعلق هغه پرېږدي. نو الله وایي داسې مه کوئ، که نه رب العالمین به په دې وچه کې په تاسو عذابونه راولي. الله فرمایي افامنتم ان یخسف بكم جانب البر، آیا په امن کې تاسو انسانانو ان یخسفا چې ډوب کی رب العالمین بكم تاسو لرا، یخسف معنا چې ډوب کی ختم بوزي په دې ځمکه کې، د قارون په شانم تبا کی ځمکه به درمانې وچو دننه به ور وغورځېږئ. ولې الله تعالی تاسو په وچه نشي غر کولی چې صرف سمندر کې د یرې ډډب مسلمانان یئ. الله وایي تاسو په امن کې، افامنتم آیا په امن کې تاسو، بېغمه تاسو، مطمئن یې تاسو، بېویرې یې تاسو، دا ټول ترجمې صحیح. ان د دې خبرې نه یخسفا چې ډوب کی تاسو، ښکته ننباسي تاسو، بکم تاسو لرا فی الارض، بکم تاسو لرا جانب البر، په یو طرف د وچې ځمکه کې، په یو طرف د وچې ځمکه کې تاسو وردننه کې. آیا تاسو په دې کې امن، په امن کې امن معنا دا ده تاسو سره دا ګارنټي شته، دا ذمواري تاسو سره شته چې دا د ځمکې نه دننه تاسو به بچ شئ د ځمکې د عذاب نه. الله چې وغواړي په دې ځمکه کې هم دننه کوي، او ډېر قومونه داسې دننه کړي دي. دویم رب العالمین فرمایي او یرسل علیکم حاصبا، او یرسل یا براولیږي علیکم په تاسو باندې حاصبا. حاصبا معنا هغه د کاڼو باران، د کاڼو باران به در باندې راولي، لکه څنګه چې د لوط علیه السلام په قوم باندې راغلی و. حاصب اصل کې هغه بادونو ته وایي تیزه، پښتو کې لکه ترجمه چې تیز بادونه وي او کاڼي راخلي او پتای راوروي.
نو معنا داسې هم دا یرسل علیکم چې راولېږي په تاسو باندې حاصبا هغه سخت باد ورونکې هغه سخته سیلۍ ورونکې د وړو وړو کاڼو په تاسو باندې لکه څنګه چې په قوم د لوط علیه السلام باندې رالیږلي وو ثم لا تجدوا علیکم وکیلا ثم لا تجدوا بیا به نه مومئ تاسو لکم د ځانونو دپاره وکیلا څوک ذمهوار او ساتونکې چې د الله رب العالمین عذاب در باندې راغی څوک هم ګوره بیا نشي بچ کولی نن سبا وګورئ ژوندی مثال یې دا دی چې رب العالمین په دې دنیا کې یوه بیماري راوسته یو معمولي غوندې یو وایرس دی نو د دغه بیماری نه د ځان د بچاو دپاره اوس بل څوک شته دی چې موږ تی بچ کي د آیتونه ټول د عذابونو د ټولو سره لګي خو الله رب العالمین مثالونه بیانوي چې الله ولې په وچه کې تاسو نشي غر کولی چې تاسو په دې وچه کې دا ګناهونه کوئ بیا رب العالمین فرمایي ام امنتم ان یعیدکم فیه تارة اخرى آیا په امن کې تاسو ان یعیدکم ان د دینا یعیدکم چې واپس ببوزي تاسو لرا یعیدکم منا بیا بنن باسی تاسو لرا په دې بحر کې فيه منا په دې بحر کې ولی بیا بم دې بحر ته ضرورت ناراضي ولی الله تعالی هم دوباره دې بحر ته راوستې نشي تارة اخرى یو ځل بیا فیرسل علیکم نراو بلیږي په تاسو باندې قاصفا مانا دا د هغه سیلۍ چې ماتونکي وي تیزه سیلۍ وي ماتونکي من الریح د هواګانو نه فیغرقکم نو تاسو به ډوب کې په دې فیغرقکم ډوب کې تاسو لرا غرق ویل کېږي په اوبو کې ډوبېدل بما کفرتم په سبب د هغه سمانې چې تاسو انکار کړو د الله د توحید نه د الله د منلو نه په سبب د کفر به الله تعالی تبا کی آیات کې اشاره ده چې د عذابونه چې راځي د ټول نه لوی سبب هغه شرک او کفر دی او نور ګناهونه دي ثم لا تجدوا بیا بنمومی تاسو لکم د ځانونو د پاره علینا په مونږه به معنا په سبب د دغه غرق شو تبیعا معنا دا لا تپوس کوونکې تبیع خپله معنا لا چې تا پسې ګرځي او تا ګوري چې تا نه تپوس وکړي تبیع یتبعو چې تا نه یو کار شوی او تا پسې درپسې او تا ته چې دا کار دی ولې کړی نو معنا دا ده بیا به نه مومئ تاسو لکم د ځان د پاره علینا په موږ باندې به معنا په سبب د دې غر کولو چې ما ډوب کړي تاسو په دې سمندر کې طبیعا څوک تپوس کوونکی هېڅ څوک وره زموږ نه تپوس کولی نشي طبیعا معنا راپسې ګرځېدونکی څوک نشته دی راپسې ګرځېدونکی یعنی ولی تا دا ډوب کړه الله ته څوک پیدا نشي ویلی رب العالمین د طاقت والا ذات دی هغه لا یسأل هغې نه څوک تپوس کولی نشي یسأل ولا یسأل هغه به تپوس کوي چې تا ولې داسې کول ولقد کرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر الله تعالی په دې آیات کې اوس ترغیب ورکوي خپلو بندګانو ته چې شکر ادا کوئ او ډیر نعمتونه الله تعالی په تاسو کړي خو یو څلور په دې آیات کې الله تعالی ذکر کوي ولقد کرمنا یقینا عزت ورکړی دی مونږه بنی آدم اولاد د آدم علیه السلام ته یعنی انسانانو ته عزت ورکړی دی دا انسانیت په خپله باندې لوی عزت دی رب العالمین څومره فضل په مونږ او تاسو باندې کړی دی چې الله ته اسانه وه چې زمونږ نه خنزیران او سپي او شادوګان جوړ کړی خو نه رب العالمین مونږ او تاسو اشرف المخلوقات ګرځولی یو انسان عزتمند دی د آیات په دلیل دی اشرف المخلوقات دی وحملناهم او بار کړي دي مونږه دوی لرا د انسانانو لرا سوار کړیم دي فل بر په وچه کې والبحر او په سمندر او په دریاب کې معنا د ازمکه دا وچه مرته مسخر کړي دا او بحر مرته مسخر کړي ورزقناهم او رزق ورکو مونږه دوی ته روزي ورکو مونږه د انسانانو ته ورکړیم د ورته من الطیبات د پاکو رزقونو نه پاک شیزونه مور له حلال کړي دي او په دې ځمکه کې مور له راټوکولي دي او په سمندر کې میان شته د خوراک دپاره
وفضلناهم او بهتری ورکړی دا غورواله ورکړی موږ د انسانانو ته علی کثیر په ډیرو مخلوقاتو باندې ممن د هغه مخلوقاتو نه خلقنا چې پیدا کړی موږ تفضیلا په ډیر غورواله سره الله تعالی دا ټول نعمتونه پتا کړی دا ځمکه تا ته مسخر کړي دارنګي دا د غیدر ته مسخر کړي بحر او پاغي کې قسمه قسم رزقونه او په ډیرو مخلوقاتو ته غوړه کړي په ډیرو مخلوقاتو باندې ته غوړی نو دا څومره لوی فضل د الله تعالی دی نو د دې نعمت په مقابل کې څه پکار دی شکریا شکر څه شی دی د الله صحیح عبادت او د الله بندگی خاص کر په دې ځوانۍ کې الله له وخت ورکول قرآن زده کول د قرآن مطلب زده کول د الله دا میسج د الله دا پیغام په دې باندې ځان پویول پخپلو بچو پخپلو زنانو باندې هر سړی چې پخپله دا عزم وکړي چې زه به قرآن زده کوم پخپلو بچو پخپله معاشره اصلاح ده خو موږ دا سوچ او فکر نه کوو په ښه ګرانو سکولونو کې بچي واچو د ماشوموالي 4 کلنۍ نه شروع شي په 15 کلنۍ پورې خو کله ورته دا ونه وي چې قرآن زده کوي رب العالمین فرمائی یوم ندعو کل اناس بامامهم فمن اوتی کتابه بیمینه رستو د انعاماتنا الله تعالی وسغه حالت دغه بیانوي د قیامت قیامت کې 2 قسمه خلق دي مؤمنان به کافران به بد عمل به نیک عمل به شکر به وستلوي د الله په نعمتونو د الله بندگی به کړی وي کفر به کړی وي نه شکر به کړی وي د الله د نعمتونو نه فرمانی به کړی وي الله تعالی وای د دې دوانو حالتونو ګورئ تاسو په قیامت کې رب العالمین فرمائی یوم ندعو کل اناس بامامهم یاد کاغا ورزا ندعو چې راو ببلو منگا په هر یو کس په خپل نوم سره چې فلانه د فلانی زوی روایتو کې راځي عیسی علیه السلام به د مور په نوم یاد شي ځکه د هغې پلار نو نور عام انسانان چې دي دا به د خپل پلار په نوم باندې رابللی کېږي کل اناس هر امت او هر ډله دا برا او بلو منگا کل اناس هر امت و هر ڈلا بی امامهم نمراد دادے چی پنم دا پیشوا سر بی راو بلو پنم دا امام سر بی راو بلو پیشوا نمراد پیغمبر دیا چی دا محمد رسول اللہ امتیان دی طرف تشی صلی اللہ علیہ وسلم دا موسیٰ علیہ السلام امتیان دی طرف تشی یا امام نه مراد مطلقا مشر د فلانی ډلې والا دې طرف ته شي او بعض اهل علم لیکلي به امامهم نه مراد د خپل عملنامې سره بیره اوبلو بهر حال دا ټولې معناګانې صحیح دي نو فمن اوتی کتابه بیمینه پس هغه څوک اوتیا چې ورکړی شي هغه ته کتابه کتاب نه مراد عملنامه د دې انسان چې لیکلی شوې ده بیمینه د په سوال او په جواب کې کامیاب شي او عملنامه ورته په خلاص باندې میلاو شي یعنی د جنت ټیکټ ورته میلاو شو د انسان ته فاولئک نو پس دا کسان چې یقرؤون کتابهم لولي بخپل کتاب او خپل عملنامه بلولی او ډیر به خوشاله आवाज به کوي ها او مقرؤ کتابیا راشد زمره د خوشاله ورځ ده چې نن وګورئ زما د عملنامه څومره ښکلې عملنامه ما ته میلاو شوې ده سورة الحاقه کې الله تعالی د هغې تفصیل بیان کړی چې په خلاص باندې ورته میلاو شي نو دی به څه وایي دا انسان به چغې وایي د خوشحالۍ د وجې نه رب العالمین فرمایي چې وای به ها او مقرؤ کتابیا راشئ واخلئ او ولولئ زما دا نمبر یې وګورئ چې په مونځ کې م پاس شوی یم په روژه کې م پاس په قرآن کې م پاس شوی یم انی ظننت انی ملاق حسابیا یقینا په دنیا کې زما دا عقیده وه چې زه به خامخا د دې خپل عملنامې او د خپل حساب سره مخامخ کېږم نو ما ورته تیاری کوم
نو رب العالمین فرمای فهو فی عیشة راضیه دا بډیر په خوشاله ژوند کې وي په اوچتو جنتونو کې به وي فی جنت عالیه قطوفها دانیه چې غونچکونه د هغې به نږدې وي الله به ورته وایي کلوا واشربوا هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیه خوراکونه کوئ او مزې اخلئ اوس تاسو ولې تاسو په دنیا کې نیک اعمال کړي ځکه الله فرمای ولا یظلمون ظلم بنه کېږي په دوی باندې فتیلا په اندازه د تار د هډوکي د کجوري دا هډوکي نه دی دا زړی د دې په دې منځ کې د سینارې غوندې تار وي دومره ظلم هم رب العالمین په چا باندې نه کوي رب العالمین ډېر عادل ذات دی د عدل والا خو د دې په مقابل کې هغه څوک چې دنیا کې د ړندو زندګي تیره کړې وه ټول ورځ دارنګې په ګناهونو کې په ویډیوګانو کې او دارنګې په دې نیټ او په دې شیزونو کې او په ګپ شپ په خنداګانو کې د دنیا په دې طلب کې چې صرف پیسې ګټو پیسې شه دغه شانې کوه نو رب العالمین فرمایي دا ړانده دي دا خلک د دوی زړونه ړانده دي د ټولو نه غټ ړوند چې دی هغه کس دی چې کافر دی مشرک دی بے بدعتی دی او هغه کس مړوند دی چې په غټو ګناهونو کې مبتلا دی د دین نه چې لري دا ټول لاندې دی رب العالمین فرمایي ومن كان في هذه اعمى او هغه څوک چې وي او هغه څوک چې دی فی هذه په دې دنیا کې اعمى ړوند معنا بې دلیل روان دی خبره پس خبرې دلیل نه ګوري او بس روان دی فهو فی الاخرة نو دی به وي په آخرت کې اعمى ړوند واضل سبیل او ډېر لرې به وي د نجات نه د نجات د لارې نه به ډېر لرې وي لکه ړوند د ړوند په شان به لري جزا من جنس العمل دی ته وایي دنیا کې ته ړوند وي نو آخرت کې به د الله تعالی هم داسې ړوند راپاسوي چې ړوند هم شي او په دې اور کې د بیا سوځي دې کې مراحل دي په دې قیامت کې کله به له سترګې بنا درکړي چې د عذابونه پې ویني او کله به دې ړوند کي مختلف مراحل په دې قیامت کې راځي دا ټول عذابونه به الله تعالی درکوي رب العالمین دې مونږ او تاسو ټول مسلمانان چې چا دا کلمه ویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله رب العالمین دې مونږ او تاسو مضبوط کړي په خپل دین باندې او اله العالمین دې مونږ په قرآن باندې مضبوط کړي الله دې د قیامت د عذاب د قیامت د دغه شرم نه مونږ او تاسو ټول مسلمانان چې ژوندي دي او کمړه دي الله دې مونږ او تاسو ټول وساتي وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره په دې آیات کې الله تعالی مخبلو بندگانو ته دایره ورکوي ګوره چې کافرو ته به سستېږئ نه تاسو د کافر چې دی هغه کلم تاسو ته د خیر اراده نه لري بس ته وایي چې دا به وکم ته دا دین پرېږده دا پرېږده دا پرېږده الله ګوره سستي به نه کوئ حتی پیغمبر ته الله تعالی فرمایي چې دا کافر دا را جمع کیږي او تا نه د مداهنت او د سستوالي مطالبه کوي چې ما هغه خلک چې وایي چې کچ دو کچ لو سراکه څه به درکم څه دین نه به زه تېر شم او سره ته تېر شه نه د دین یو حساب هم د کافر د وجې نه پرېږدي د چا د وجې نه به یې نه پرېږدي نو رب العالمین فرمایي وان کادو ان مخفف من المثقل معنا دا ده وان او یقینا شان دا دی کادو نزدیو دا کفار د ثقیف قبیله کفار لا یفتنونکا چې واړوي تعالی را عن الذي ده کتابنا او ده وحینا وحینا الیکا چې وحی کړی د مونږ ته نو نتیجه به دا شي لتفتری علینا غیره د دې دپاره چې وتړې په مونږ باندې غیره غیر د دغه قرآن نه غیر د دغه قرآن نه معنا بې دلیله خبره موږ پسې وتړې چې کله ته شیطان پسې روان شو د کافرو خبره دې ومنله نو هغې سره لازم دا ده چې په الله به دروغ تړې ځکه ته به خلکو ته شوکې چې دا دین دی هغه به دین نه دین خو هغه دی چې د قرآن خبرې وي د حدیث خبرې وي او خلکو ته به وایي چې په دین کې داسې راغلي او هغه به د دین خبرې نه وي نو که کله ته کافرو ته ور میلان دی وکړه او د هغوی خبرې دې ومنلې نیم دین دې ورته پرېښوده او 10% نو بیا به ته په موږ باندې دروغ تړې نو چې دروغ دې وتړل نتیجه به دا شي چې دا کافرو به تا سره دوستانه شي او رب العالمین دوستانه هغې نه به ته واوړې نو الله فرمایي وإذا نو په دغه وخت کې کم وخت کې که ته چېرته تابعداري وکړې د دې کافرانو لاتخذوک خامخا وبنیسي تا لره خلیلا په دوستانې سره
معنا د آیات دا شولا چې کافر ګور نه خپلېږي ال خپلېږي چې ته ورته خپل دین نه ور تیر شي. مخکې سورۃ البقره کې تیر شوی دی ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، يهوديان او نصارا او کافران د تا نه راضي کېږي حتی تتبع ملتهم، تر دې چې د دوی په دین باندې تروان نشي یا تر دې چې د دوی د پاره تخپل دا دین پرې نږدې. نو دوی دوستانه چې حاصلې نو دین به پرې دی، نو دین محترم دی کنه کافر محترم دی؟ جواب د مسلمان بداوی چې دا دین محترم دی. ولولا ان ثبتناك لقد كدت تركن اليهم شيئا قليلا. په دې آیات کې الله رب العالمین بیانوي چې پیغمبر معمولی د ذره برابر هم سستی نه را کړی په دین کې، د کافرو د وجه نه خپل دین معمولی د ذره برابر هم نه دی پرېښی. وجه دا ده چې رب العالمین هغه مضبوط کړی په دې دین باندې. نو ولولا ان ثبتناک کچېرې ولولا کچېرې مونږه مضبوط کړی نه وې ته ولولا ان کچېرې ان ثبتناک دا چې ته مونږه ټینګ کړی نه وې کلک کړی نه وې په حق باندې لقد کدت نو په تحقیق سره نږدې شوی وې ته ترکنو الیهم چې میلان دې کړی وې ته ترکنو میلان دې کړی وې الیهم دوی ته شیئا قلیلا لږ غوندې. معنا دا ده چې دا ټول د الله توفیق دی. انسان چې مضبوط دی که پیغمبر هم دی خو د الله د وجې کنه که په حق باندې دی د الله د توفیق په وجه. مثال په طور دا مونږ او تاسو لکه چې مونځ کوو په خپل زور باندې کولی شو چې الله یې راته ونه غواړي؟ جواب دا دی چې نه، خپل طاقت ممکن نشته. دا ټول د الله توفیق دی چې تاسو له درکړی دی. دغه شان زمونږ پیغمبر له الله دا توفیق ورکړو چې کافرو ته د ذرې برابر میلان نو کړی. اذا لاذقناک نو اے د پیغمبر امتیانو اذن په دغه وخت کې که تاسو میلانو کو د کافرانو ته، هر یو د امتی د پیغمبر ته خطاب دی، او یا تاسو مداهنت او سستی وکړه د دوی د وجې نه دین پرېښودو تاسو، لاذقناک نو خامخا څکلی به وې مونږ په تا باندې او وبه څکو په تا باندې ضعف الحیات هغه دوچن عذاب په دې ژوند د دنیا کې، و ضعف الممات او دوچن عذاب پس د مرګ نه. ثم لا تجدو بیا به نه مومي ای بنده لکه د ځان دپاره علینا په مونږه نصیرا څوک مدد کوونکی، څوک هم دې به زمونږ نه خلاصولی نشي. آیات کې اشاره ده چې کافرو ته به نه سستېږئ، د کافرو د وجه نه به دین من نه پرېږدئ. وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا. په دې آیات کې الله رب العالمین د مشرکانو د کافرانو هغه کوششونه او مکرونه ذکر کوي چې د پیغمبر د وتلو د پاره کول. پیغمبر چې ورته کله هغه پته ورته ولګېده چې په دې پیغمبر کې لار نه کېږي، زمونږ لهاونه نه پارامیږي، بس خپل دین مضبوط رانیولی دی، نو بیا کوششونه شروع کړي د کلي نه وی وباسئ، د ملک نه وباسئ. نو دا کوششونه شروع کړله. نو الله فرمایي وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ، بېشکه شان دا دی چې نږدې وو دغه د مکې والا. وإن اصل کې دې ته طلبه او علما په دې باندې پوهېږي، ان مخفف من المثقل، ترجمه دا ده وإن کادو وإن او بېشکه شان دا دی کادو نږدې وو دا د مکې والا لیستفزونک، مکې والا نږدې وو چې خامخا وخوځوي تا لره، خامخا وخوځوي تا لره. معنا څه شی؟ د مکې د ځمکې نه چې لږ دې وخوځوي د دې کور نه دې را بهر کي. او لیستفزونک معنا دا هم ده چې چلونه جوړ کي تا ته په دې ځمکه د مکه کې، من الارض د دې ځمکې نه یا په دې ځمکه د مکه کې، په څه خاطر باندې تا خوځوي، په څه خاطر باندې دا چلونه او مکرونه جوړوي. لیخرجوک منها چې وباسي تا لره منها د دې مکې نه. واذن او په دغه وخت کې په کوم وخت کې کته چیرته ویستلې، نو لا یلبثون وخت به نه تیروي دوی خلافک رستو د ایستلوستانه پیغمبره الا قلیلا مگر لکشان وخت به تیر کې بس الله په عذاب راولي. مغو نبی علیہ السلام چې مجبور شو د مکې نه ووتو، نو لږه موده پس الله تعالی پیغمبر ته فتح ورکړه، مکې ته راغی
او واپس په دوی په عذاب شو، هغه ټول هغه بادشاهت هغه د دوی ختم شو. او بیا لږه موده پس په بدر کې دا د مکې مشران او مشرکان چې وو هغه به هغه الله رب العالمین تباہ او برباد کړل. اشاره و دغه خبره ته چې پیغمبر چا ویستل حق پرست داعی د پیغمبر وارثان هم د کلی نه د حق په وجه دی ویسته په دغه کلی والاو باندې به عذاب راځي. دا د الله تعالی عادت او د الله رب العالمین قانون او طریقه ده. ځکه الله خپل فرمایي سنت من قد ارسلنا، سنت من قد ارسلنا، دغه وړاندې طریقه چې دا وړاندې طریقه کما دا مخکې چې بیان شو چې څوک پیغمبر د کلی نه وباسي موږ ورله بیا عذاب ورکوو. دغه طریقه ده، دغه طریقه ده زمونږ طریقه ده. خو من د هغه چا سره قد ارسلنا چې مونږ لیږلي دي قبلک مخکستانه من رسولنا د پیغمبرانو زمونږ ولا تجدو او نه به مومې ته ای پیغمبره لسنتنا زمونږه، لسنتنا معنا دا ده زمونږه د طریقې دپاره تحویلنا، تحویله بدلیدله. دا زمونږ طریقه ده چې په هر زمانه کې هر امتیانو پیغمبر د کلی نه ایستلی دی نو رب العالمین په هغوی باندې عذاب راوستی. دغه شان د پیغمبر وارثانو ته چې څوک سپکاوی کوي د کلی نه وباسي دغه سړی به په عذاب کې مبتلا کیږي. دا د الله قانون او د الله رب العالمین عادت مبارکه دی. اقم الصلاة لدلوک الشمس الى غسق الليل وقرآن الفجر. په دې آیات کې الله تعالی آداب بیانوي د نجات او د کامیابی. د کامیابی اسباب هغه دا دي منځونه کوئ په پابندۍ سره. خو ګوره 5 وخته منځ به کوئ، دا نه چې 4 منځونه کوئ او د سهار منځ نه کوئ. بعضې خلک روژه وي په دې روژه کې، خاص کر منګ په دې سعودي عرب کې چې پاتې کېږو دلته د مسافر حضرات دا د ماسپښین منځونه نه کوي، ودی مازدیګر ته نږدې راپاڅېږي روژه مې ده. یوه مسله دا یاد وساتئ، څوک چې مونځ نه کوي دا اتفاقي فتوا ده د ټولو امتونو د ټولو مذهبونو چې بالکل مونځ نه کوي دا کافر دی. دا کافر دی، سزا کې اختلاف شته. امام احمد ابن حنبل رحمه الله او امام شافعي وایي چې دا به وجلی کېږي دا مرتد دی. امام ابو حنیفه رحمه الله فتوا پکې دا ده چې دا به جیل ته واچولی شي، د مرګه پورې په دې جیل کې واچوئ. دا د هغې نه هم سخته سزا ده چې جیل هم تېر کړو او مرګ هم پرې راغی. که توبې ویسته بیا صحیح ده. نو دا کافر دا صحابه کرامو دا فتوا ورکړي. خو یوه مثلا ناشنا مسله هغه دا ده چې یو سړی 4 وخته مونځ کوي یو وخت نه کوي، دا هم ګوره مسلمان نه دی. بنا بر قول ارجحه د صحابه کرامو فتوا هم داسې. عبدالله بن عمر زه به ویله من ترک الصلاة الواحده فقد کفر. الله 5 منځونه فرض کړي ته پکې یو نه کوې، دا ستا مرضي خو نه ده، 5 واړه به کوې. په دې سره هم سړی ګوره عاجزانو د اسلام د دایرې نه وځي. دا مسلې معمولي مسلې نه دي، ګوره دا سختې مسلې دي. نو الله تعالی ځکه وایي اقیم الصلاة، پابندي کوه د مونځ د ټولو شروطو سره، په اودس باندې مونځ کوه، په خپل ټیم باندې مونځ کوه، دارنګې په توجه سره مونځ کوه. لدلوک الشمس، د وخت د زوال د نمر نه. دلوک ویل کېږي 2 ترجمې دي. یو دا معنا دا دلوک چې ډوب شي هغه نور، دلکه یدلکو خپله معنا ده خویدل د یو شیز، یا زوال ټیم ته شامل دی چې د ماسپښین ټیم شامل شي، او یا د ماښام نه وروستو د دواړو ته شامل دی. نو څو منځونه شو؟ ماسپښین، مازدیګر، ماښام او ماسخوتن. ماسخوتن دا ټول په دې یو ځای کې راګیر دي. نو الله فرمایي اقیم الصلاة، پابندي کوه د منځونو، لدلوک الشمس، د وخت د زوال د لمر نه واخله، الی غسق اللیل، تر هغه تیارې د شپې پورې چې د ماښام او ماخوستن منځ هم پکې شامل وي. وقرآن الفجر، او سره د قرائت د سحر د منځ. اشاره ده دا چې سحر منځ کې تلاوت لږ ډېر پکار دی. نو الله وایي وقرآن الفجر، هغه منځ به هم ګوره نه پرېږدې، ځکه ان قرآن الفجر، یقینا تلاوت د سحر په منځ کې کان دی مشهودا، حاضر کړی شوي هغه ته. څه شي حاضر شوي دي؟ ملائکې ورته حاضرېږي. همونږ او تاسو تی ودی یو. نو عزیزانو دا د روژې میاشت ښکلی یو پریکټس دی، یو ټریننګ دی، یو تجربه ده. که څوک منځونو باندې عادت نه وي د سحر په منځ باندې، په دې وخت کې ځان عادت کوي. او ګوره ځان نه صرف د روژې مسلمانان هم مو جوړوئ، ځان نه پوره مسلمانان. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، ای د ایمان والاو په دې اسلام کې ګوره پوره داخل شئ. ځان نه صرف جمعه خان مو جوړوه،
ځان نه صرف اختر خان مه جوړوه او ځان نه صرف رمضان خان مه جوړوه پوره مسلمان پوره مسلمانه پوره منځونه کوه سحر منځ ډېر اهتمام کوه ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا بل ادب الله تعالی نزدېکت داري چې د شپې په یوه حصه کې تهجد کوه را پاسېږه د خوب نه را پاسېږه د شپې په آخره حصه کې الله ته ودرېږه تهجد وکړه لږ شان دي رب العالمین فرمایي ومن الليل او د شپې نه فتهجد معنا تهجد خپله لفظي پښتو کې ترجمه دا ده واورئ ومن الليل او د شپې په یوه حصه کې فتهجد خوب پرېږده ته صلات التهجد تم تهجد ځکه وایي چې سړی اوده وي او راپاڅېږي دا خوب پرېږدي او ودرېږي الله ته صلات التهجد دغې ته وایي نو پښتو کې معنا دا ده فتهجد معنا خوب پرېږده ته راویښ شه ته د الله دپاره راویښ خو شه او دا شپه یخه که خو په څه شي داسې نه چې بس هسې ناستې ګپ لګې نه الله فرمایي به معنا په لوستلو د قرآن سره د قرآن تلاوت وکړه چې کله ته مونځ کې اوږد اوږد تلاوت کوه نافلة لکه دا زیاتي عبادت د ستا دپاره نافله معنا دا ده زیاتي دا معنا ده چې تا د اجر نه میلاویږي معنا دا ده دا زیاتي ثواب د ستا دپاره نفل ورته ځکه وایي چې فرض در باندې نه دی او نور اجر پکې ډېر زیات دی حدیث کې راغلی دی یو اجر ډیر اجرونه د قیام اللیل خو یو اجر یې دا دی چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان فی الجنة غرفا په جنت کې یو قسم بنگلې دی یرا ظاهرها من باطنها دا بهر طرف د دې بنگلو دا دومره شفاف او د یاقوت او د مرجان د کاڼو د ډایمنډز او د هیرا نه به جوړ وي چې دا بهر طرف به دا بدن طرف نخکاری او دا دن طرف دا به د بهر طرف نخکاری صحابه کرام تاسو کو لمن هي یا رسول الله دا بل چا د پاروي نبی علیہ السلام ویل لمن اطاب الكلام د چا چې خبرې خوږې خبرې وي د قرآن درسونه کوي د حدیثو درسونه کوي اطاب الكلام معنا اخلاق خیستوي خلکو سره په نرمو خبرو ملاويږي کنځلې نه کوي فضول خبرې نه کوي جګړې نه کوي چا سره واطعم الطعام وغریبانانو له خوراکونه ورکوي وصلى بالليل والناس نيام او د شپې مونځ کوي په یوه حصه کې او خلک ودوي نو اجر پکې ډېر زیات دی او نبی علیہ السلام ته خاص خطاب و نبی علیہ السلام ته په الله رب العالمین یوه لویه مرتبه ورکوي هغه دا ده عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا عسى نزدې د معنا یقیني چې تعالی رب العالمین درکوي ان دا خبره یبعثک چې اوبرسوي تعالی الله تعالی یا یبعثک معنا اوبدروي تعالی رب العالمین ربک چې رب ستاله مقاما محمودا پاغه مقام او پاغه ځای ستایل شوی کې چې صفاتونه شوی دی مقام محمود نبی علیہ السلام ته به د سفارش ځای ورکولی کی آدم علیہ السلام به وایي چې زه سفارش نشم کولی نوح علیہ السلام به عذر پیش کی عیسی علیہ السلام موسی علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام دا ټول به عذرونه پیش کی زمونږ پیغمبر ته الله رب العالمین دا مقام محمود دا لویه مرتبه ورکړې ده چې هغه به د انسانانو سفارش کوي او د رب العالمین مخې له به هغه ورځي او نبی علیہ السلام فرمایي چې الله مخې له به ورشم الله رب العالمین به راته ووایي چې همته د دې دپاره وي سل تعطا ای پیغمبره ته اوس غواړه زه به تاله اوس در کوم محمودا یوه معنا دام ده پیغمبر فرمایي چې ما ته به الله داسې حمدونه رایاد کړي چې ما ته اوس یاد نه دي د الله به زه صفتونه شروع کم سجده به وکم چې یا الله زما د امت بچ کړي یا الله زما د امت د ګناهګارانو ته معافي وکړي رب العالمین نو دا لوی سفارش چې کوي دا لوی مقام د الله مخې له ورتګ دا ډېر ګران دی نبی علیہ السلام له به الله دا توفیق ورکړي وربشي نو دا یو فایده د تهجد ده وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا په دې آیات کې چې کلم ته وزې د یوې علاقې نه یو کلي نه د خیر په نیت وځه بل کلي ته چې ننوځې د خیر په نیت ای الله ما بوځې ما له توفیق د نیکو اعمالو راکړي علماو لیکلي د آیات اصل کې دې باره کې چې د مکې نه راوتو نه الله رب العالمین ورته ویله چې دا دعا وغواړه وقل او تو وایې پیغمبره رب ای رب زما ادخلنی ننبا سما داخل کما مدخل صدق پاغه داخلې دو د رښتیاو سره چیرته مدینه ته می داخل کا پاغه داخلې دو د رښتیاو سره
واخرجني او باسما مخرج صدق پاغه وستلو د رښتیا او سره د مکینا بس دعا وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وجعلني من لدنك سلطانا نصيرا او وګرځو زما د پاره من لدنك د خپل طرفه سلطانا قوت او دلیل نصيرا مدد کوونکې سلطانا نصيرا معنا دا غلبه را لبیا راکا او مغه شانوا الله رب العالمین واپس غلبه ورکړه او مکی ته واپس غالب راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام رستو د هجرت نه غلبه ملاویږي اشاره د پایات کې د خبره ته وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا په دې آیات کې پیشنګوي و د پیغمبر د پاره او زیرو چې داسې وخت به راځي چې مکه به فتح کېږي او په بیت الله کې چې دا کم بوتان دي دا ټول به ماتېږي 360 بوتانو هغه ټول نبی علیہ السلام مات کړل او نبی علیہ السلام چې ماتول دا آیات ویو چې وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل او آیا پیغمبر جاء الحق وزهق الباطل راغ اغا حق خبره وزهق او پتیخت باندې ورک شو زهق معنا ورک شو پتیخت باندې الباطل باطلا ان الباطل یقینا دا باطل چې کوم د کان د زهوقه اغا ورکیدونکې دا باطل په خپل هغه ختميږي خو باطل اله ختميږي چې د حق لپاره سکار کوي او چې حق لپاره کار نه کوي ورا به باطل نورم ډیریږي رب العالمین فرمای ترغیب ورکې قرآن طرف ته چې هجرت موږ ګوره قرآن منه پرې دی اے مهاجرین او قرآن سره تعلق ساتئ د هجرت معنا ګوره دانه چې صرف کله بدل کا سر سورې پیدا کنا هجرت معنا دا چې قرآن سره تعلق سات المهاجر من هاجر الذنوب مهاجر هغه چې هغه به ګناهونه پرې هغه سړی مهاجر نه دی چې هغه د الله نافرمانی کوي هغه سړی مهاجر نه دی چې هغه چرس او پودرز کوي هغه سړی مهاجر نه او د مهاجر ثواب ورته حاصل نه دی چې هغه دارنګي بیل مازی کوي منځونه نه کوي غلاګانې کوي ډاکې کوي قتلونه کوي الله فرمایي قرآن سره د مهاجر خاص تعلق وي نبی علیہ السلام هجرت وکړه صحابه کرام ور سره لاړل مدینه ته نو الله ورته تسلی د پاره وای چې وننزل من القرآن او نازل کړه دې موږ د قرآن نه ما هغه شی هو شفاء چې هغه شفا ده شفا معنا د ټولو مرزونو شفا مرزونه دوه قسم دي عزیزانو یو د انسان په بدن کې مثلا سر درد درمانه راغی سحر درمانه او شو جادو درمانه او شو بد نظر او پملا دي در شو پخپو دي در شو معده دي خراب شو د دې د پارم دا قرآن شفا خو څوک په پويږي څوک په نه پويږي الله پیغمبر فرمای فعلم من علم وجهل من جهل قرآن شفا ده قرآن بارک الله د سینې ولې ورچ علاج دی دا دوايانې چې تاسو خوري د انګريزانو میډیسن چې ورته وایي دا علاج دی یا بخشي یا بنشي احتمال شته چې خشي او احتمال شته چې بد شي درلو ډېر له بد شي دي او قرآن بارک الله وای دا سوچا هغه شفا ده خدا مونږ او تاسو مسلمانان تلری یو زمونږ په یقین نشته نو دی وجنا هغه مضبوط ایمان د نشوالی په وجه باندې نو زمونږ د قرآن ته توجه نشته که حالان کې په دې قرآن باندې د کینسر بیماران خشوي د شوګر بیماران په خشوي دي په دې قرآن باندې د تور زیړی بیماران په خشوي په دې قرآن باندې د سترګو د نظر واپس انسانانو ته راغلي د دې قرآن په وجه به اولاد ته الله اولاد ورکړي دي د دې قرآن په وجه باندې دشمنان ختم شوي دي دا قرآن کې هر څه شته او څوک په پوي شي او دارنګ دا قرآن د داخلي مرزونو علاج دی شرک دی ختموي دا قرآن کده قرآن سره تعلق دی پیدا کو بدعات دی ختموي د ګنا نه دی هغه نفرت پیدا کوي دا قرآن زړه کې دی شکوک دی هغه شکونه ختمي منافقت ختمي دا قرآن نو شفاء د ایمان در پکې راولي ورحمت للمؤمنین او رحمت دی د مؤمنانو د پاره مؤمنانو لپاره دا سبب د رحمت دی قرآن چې کوم ځای کې لوستل کېږي رحمتونه راورېږي هغه غوږونو باندې د الله تعالی رحمتونه وي چې کوم غوږونو باندې قرآن اورېدی شي په هغه سترګو د الله رحمت وي چې په کومو سترګو قرآن لیدی شي په هغه زړه د الله رحمتونه وي چې کوم زړه ته قرآن کته کېږي ټولو ته شامل دی ولا يزيد الظالمين الا خسارا او نزیات وی دا قرآن ګوره ډېر د زور کتاب هم دی ډېر زور اور کتاب هم دی د پاور کتاب هم دی ګوره دا ظالمانو د پاره د سترګو غاغ زیم دی
هغوی نورم په تاوان کې اخته کېږي. نو الله فرمایي ولا یزید الظالمین، او نه زیاتوي ظالمانو لره قرآن الا خساره مگر تاوان او هلاکت. قرآن چې واوري هغوی پې عمل نه کوي نو نورم تباه و برباد شي. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. په دې آیات کې الله تعالی د ظالمانو یو حالت بیانوي. ظالمان داسې خلک دي چې انعام پې وکړي خوشحاله او د انعام په وخت کې الله ترې بې هېر وي، او چې کله بس امتحان پې راشي مصیبت راشي بیا ډېر نا امیده وي چې بس والله سم نشته دی، بس وخت نو بس تیریږي، همیشه غریب به تندی راتروشي. دا د بې ایمان او د ناشکره خلکو کار دی. الله رب العالمین فرمایي وَإِذَا أَنْعَمْنَا کله چې مونږ انعام وکړو علی الانسان په نافرمانه انسان په ناشکره انسان باندې اعرض مخ وګرځوي د الله تعالی د قرآن نه، د الله د دین نه، د الله د پیغمبر د احکامو نه. ونأى بجانبه نأى مانا لری شي، مانا لری لاړ شي، بجانبه په اړخ ګرځولو سره بالکل د قرآن طرف ته لفټم نه ورکوي، ګوري مورته نه. خو د وجې د تکبر نه بس مړه قرآن کې څه دي، دین کې څه دي، پیسه خو هغه په موټو کې ده، په تجارت کې ده، او بس پیسه د سړي نه سړی جوړوي. دا ټول د کمزورو خلکو خبرې چې د دنیا بچیان دي په دنیای ایمان راوړی دي. رب العالمین فرمایي وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ کله چې ورسیږي د انسان ته شر، یو تکلیف ورته ورسیږي، مالی تکلیف یا بدنی تکلیف، کان یئوسا نو وي دا انسان بیا یئوسا نا امیده، نا امیدی کوي. نا امیدی معنا د الله د رحمت نه بیا نا امید، بس په الله ما باندې فضل ونه کوي، زما دعا نه قبلیږي، بس مونځ به څه کوم. دویم دا د نا امیده د خپلو باطلو معبودانو نه بیا یې نا امیده شي، بس د چا سره مې تعلق نه ساتي. بعض مفسرین دا لیکلي خپلو معبودانو نه امیده شي، الله طرف ته لږ لږ توجه پیدا شي. خو د آیات عام مطلب دا دی چې انعام په وخت کې هم دی اعراض کوي، او چې مشکل ور باندې راشي بیم بس نا امید وي، د الله رحمتون نه امید نه، ځکه په زړه کې شرکونه دي، بدعات دي. قل ورته ووایه پیغمبره، تسلی د پیغمبر ته په دې آیات کې، او د مشرکانو د ټولو طریقو نه براءت دی. قل ورته ووایه پیغمبره کل یعمل علی شاکلته، هر یو عمل کوي علی شاکلته په هغه طریقه چې مناسب وي، په هغه طریقه باندې چې مناسب وي د حال د هغه سره، یعنی خښ طریقه وي او که بده وي، بس هر سړي ته خپل ځان خښ کاري. د دې آیات تشریح په بل آیات کې شته، کل حزب بما لديهم فرحون، هر سړی په خپل کار کې خوشاله، که ګناه کوي که نیک عمل کوي. خو رب العالمین فرمایي فربکم رب ستاسو چې دی اعلمو هغه ډېر پوهه دی بمن په هغه چا باندې هو اهدا چې هغه ډېر په سمه لار باندې روان، اهدا په سمه لار باندې روان دی. اهدا معنا ډېر هدایت والا دی، سبیلا د لارې سمې په سمه لار باندې روان دی. هغه الله رب العالمین ته پته ده، الله رب العالمین ته پته ده، یعنی ستا په ججمنټ او ستا په فیصله باندې چې زه په حق یم، په دې باندې انسان په حق باندې کېدی نشي، بلکې په حق هغه څوک دی چې رب العالمین ته پته ده. او ظاهرا علامه دا ده چې د قرآن سره تعلق وي. الله رب العالمین دې زمونږ او ستاسو شوق او رغبت، مینه او محبت د الله د کتاب سره پیدا کړي، او رب العالمین دې مونږ او تاسو له په ژوند کې دا توفیق راکړي چې قرآن زده کو، قرآن ترجمه باندې ځان پوه کو، د دې مطابق خپل ژوند تیر کو. آمین یا رب العالمین. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.